بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو، الب خان شیرپوست تاسو په خدمت کې د خپل ملګری پر عبدالله سره حاضر دی کراچۍ نه. ګرانو کتونکو، الب خان شیرپو ویلفیر فاونډیشن 400 کې یو خپل رجسټر فاونډیشن چلی. دې سره د پشکلاوتي قومي جرګې په نوم باندې د اسپروش او سودخورو په ضد باندې یو جرګه چلی. ورسره چې کوم دی نو جرګې مرکې خوم کوي. د ډېرو خلکو مونږ ته رسایي کېږي، ټلیفونونه راته کوي زما دا مسله ده. الحمدلله یوې مسلې نه ما مخ نه دی اړولی او په زیاتره مسلو کې ماته مسلې راغلي دي. په هغې کې ماته کور، خور، مور مې د خدای پاک وبخي، هغه په جون باندې ممزه دې کار ته نه پرېښودلم، خو ما به دا کار کوو. دغه شانتې کور والا رونه خو په خپل دغې کې ویل چې د دنیا ختمه را دې نه تګ دی، نو عمل بم هلته په کار راځي او کردار بم پاتې کېږي چې الب خان شیرپو د کومې قبیلې انسان و. خلک را باندې شکونه هم کوي، بوختانونه هم لګوي، قسم تورونه هم لګوي. دغه شانتې 400 یوه خورکۍ ما سره رابطه وکړه کال مخکې. په دغه کال کې چې هغه رابطه وکړله چې ما سره ظلم کېږي، زیاتې کېږي، ما سره دې وخت کې دغه خورکۍ زوی چې کوم دی اکبر خان دې وخت کې موجود دی، اکبر شاه صاحب، او دی دوی چې پرېښودی دی خاوند دی. نو ما هغې له وکیل هم ونیو او بلکل پرې مې ولې ونیو چې یاره زما مسله ده، خو مسله حل شي نو وکیل ته وایي چې زه به تاله پیسې درکړم. زوی موجود دی، دی ګواه ولي چې دی به ته راته کېده د ده د تعلیم خبره وه. د 6 میاشتو په ده باندې فیس پاتې و. زموږ د فاونډیشن کار دی، منډې وخو موږ چې چاله کار وکړو نو بیا په ویډیو راولو چې پلانکي لم دا کار وکړو، پلانکي لم دا کار وکړو، پلانکي لم دا کار وکړو. دی مې سکول ته بوتو، هلته کې ما پرنسپل صاحب زما پېژنګلو، ما ورته چې یاره دې ته را فیس پتې نه اخلي او نه به یې تنګې، نه به یې د کلاس نه روباسي، او تر کومې چې دې ته پیسې نه راغلې دی به تر هغې په دې سکول کې داسې سبق وایي، او چې پیسې ورته راشي تاله او پیسې ټیک ټاک درکوي. مورکۍ یې خوم وه، خو بیا د بیک او د کتابونو وس زمانو د 15,000 د کتابونه کېدل. وخت تېرېدو سره هغوی به دلته د کلي کې چا سره رابطې کړې وي، هغوی ورته چې راشه ځان سره سوکرام وله. ما سره رابطه وکړه، زما یو بل ملګری نصر الله خټک صاحب، هغه سره رابطه وشوله چې یاره مونږ سره په دې جرګه کې لاړ شي. خیر دې کې یو 15-20 ورځې تېرې شوې، خو ما په کور کې ماحول جوړو چې زه به کراچۍ ته ځم. کراچۍ کې الحمدلله زما خپل دي، زما پکې خویندې دي، خو د تېرو 20 کالو راسې دا مې کوشش دی چې کراچۍ ته لاړ شم ځکه چې دا خپل مې راشي نو دوی ما ته ډېر په کلکه باندې دعوت راکوي چې ته ولې نه راځې، ته به ضرور راځې، ته راشه، ټکټ هم درلیږو ورسه کوو، خو ته راشه. برخل اراده مو کړله چې کله زه دې ځای ته راځم نو زه حقیقت دی چې ښه په یره کې وم، ځکه چې په کوم انداز کې د اکبر شاه د رونو تصویر ما ته پیش شو، نو ما چې ما سره خو به جګړه کوي. ما د دې ځای د بدیل اسپي شیخ امجد صاحب سره په طریقه باندې رابطه وساتله، بیا د ګلاچیر ډي سپي سره په طریقه باندې رابطه وساتله، عمران شاه صاحب سره، خو د دوی رابطه ونه دغه افسرانو ما سره چې رابطه وکړه، ما ورسره کله دا قیسه کېښودله، نو هغوی مې عمران شاه صاحب ځای خوښ کړه چې یاره دا سړی د کار سړی دی او د دې ځای ته لاړ شه. موږ رالو دغه ځای ته 2 ورځو کې د اکبر شاه د دې رونو موږ سره رابطې نه کېدې، خبرې به کېدې خو ځای ته نه راتلل. بیا هم ترې ګیلې نور هم زیاته شو چې یاره واقعي دا خلک یا زورور دي او یا دې خبرې ته ولې نه کېني، غلطۍ دي پکې. بیا په 3 ورځ باندې موږ لاړو د بابو جان ځای ته. بابو جان هم د اکبر شاه رور دی. هلته کې چې کېناستو، هلته کې زموږ خبرې ښه تیزې وشولې. موږ یوه شانتې قایله نه کړو، د هغوی ټولو خبرو ته موږ ټیک ونه ویل. بیا پکې په 4 ورځ باندې بیا یو بیټک وشو، خو د دې نه مخکې چې کوم دی نو د اکبر شاه او د خور یې د ده یوه خور هم ده، دوی لاړل د دوی کره. هلته کې د ښځو ایرې بارې وویلې شوې، خبرې اترې وشولې. بیا چې کوم دی نو زموږ بیا یو ګیله پیدا شوله، خو لکه دا مخکې چې میلو شو د بابو جان سره، نو هغوی وي چې ټول حق یې منو، د هېڅ نه انکار نه کوو. نو بیا چې کوم دی نو د دوی بل رور دی مفتی صاحب، محمد شاه صاحب، کراچۍ کې دلته درس ورکوي.
هغوی ته چې دغه پته ولګېده چېرې اکبر شاه او خورې چې کوم دی نو زمونږ کور ته راغلي د ښځو یې بارې شوي دي نو هغلته کې د ګلاچۍ او مولانا سره رابطه وکړه او دې سره د ټولو وروڼو د واړو تکبیرونو چې کوم دی نو د دوی د درناوي دپاره د عمران شاه صاحب چې یو ډېر تکړه ایماندار مخلص انسان دی زړه مې ورته دوا کوي خدای دې په هر علاقه کې داسې مشران پیدا کړي څوک هم چې جرګې کوي نو د یو فریق بدې شي د بل فریق خوښي خو ښه خبره منګه هغه ځای کې یو بل ته ورپاسېدلي مو ډېرې تیزې خبرې د سیف الله صاحب سره د محمد شیر سره د هغې سره شوې وې د والد صاحب ویډیو چې موږ هغلته وکتله اوس هم ورسره ډېرې خبرې وکړې نو ډېر شعوري سړی دی دومره پوهه ده ډېر په طریقه باندې خبرې کوي یو خبرې دوه باندې زما اختلاف و او اوس مې بابا ته وویل چې دا خبرې سره زما اوس هم اختلاف دي خو هغه خبره د هغه ټیک ده خو هغه وایي چې ما دا تقسیم کړی وي خو چې دا ما ځان سره پټ ساتلی وي داسې نه چې زما د مرګ نه پس دا تقسیم ما کړی وي خو چې دوی ته مې واضحه کړې نه وي بس د دې دنیا نه تللی وصیتنامه بیا کتلی شوې وه هر ورور به چې کوم دی خپله برخه اخیستې وه بهرحال بیا خبرې اترې شوې یو ډېر لوی بیټک وشو د دوی د مور سره د ده سره او د دوی د خورکۍ سره د مفتی محمد شاه صاحب او د بابو جان صاحب خبرې اترې شولې دوی وی چې به موږ خرڅ دی مفتی صاحب یې منمې د ده تعلیم دی مفتی صاحب یې منمې د خورکۍ واده دی د بچۍ واده دی منمې کالي دی منمې هر څه منم خو خبره دا ده چې زما د ورور او خور نه پورې نه مدرسې ته ځي نه سکول ته ځي نو چې دا زما د سر د لاس ته لاندې وي او زموږ په سرپرستۍ کې وي د یو څیز نه هم نه پاتې کېږي خو دی وایي چې یاره په ما 14 لکه روپۍ قرضه ده نو 32 لاک ورله ورکوو یاره یو خبره کې هم د دوی زمونږ رد نه کړه یوه خبره هم الله ګواه دی خو رد کړي چې موږ ورته څه ویلي دي بیا خیر دغه شانتې دغه خبرې وشولې دوی دلته کې چې کوم دی نو خبره ونه منله چې دلته موږ نه پاتې کېږو ما د بل بس بیا په خرچه خبره شو چې ما خانه به څه وي د دوی نه م تپوس وکړو دوی خپلو کې مور ورور او خور صلاح وکړله او موږ له به 70,000 روپۍ راکوي چونکې د دوی اراده وه چې موږ به 40,000 روپۍ ورکوو مفتی محمد شاه صاحب او بابو جان ته مو وویل چې یاره جي دا د دوی د خولې نه وتلی لفظ دی دا به نه رد کوې الله دې بیا هم د دوی عزتو کې زمونږ خبره کوزه ونه غورځوله او 70 په 70 یې ویې منلې وشوله بار راله دوا وشوله یو بل سره ملو را ملو شو خبرې اترې مازدیګر موږ را روانېږو چې مازدیګر را روانېږو خو د اکبر شاه ته زما مشوره وه او د اکبر شاه مور ته هم دا مشوره وه چې مور دلته زما پلار دی او هغه پلار چې کوم دی د وروڼې راته ووي چې هغه اکبر شاه ډېر زیات یادوي او دې وخت کې بس مرګي هل دی لکه د هلته چې خدای دې جون ورکړي دا خدای دې د یو کور سپینګیري چې کوم نه بې ځایه کوي دا بچي ټول ښه په اتفاق کې دي په دې باندې هم چې یاره پیسې به صرف اکبر شاه لګي په دې هم زموږ مفتي صاحب سره دا خبرې مو شوې چې دې شي ذهن کې د دې ویډیو نه پس چې کوم دی کومه پروپاګانډا روانه ده چې موږ صرف د اکبر شاه پیسې به نه لګي نو مفتي صاحب وویل چې لکه پیسې به ټولې زه لګوم خو دا صرف زه یو خبره چې کومه ده مخې تږدم او د اکبر شاه پیسې چې کوم دي د بابا پیسې دي ولې چې هغه ځمکه له دوی ته هینډاور شوې نه ده دوی ته ورکړې شوې نه ده ښه ده د دې 70,000 روپو خبره چې کېږي چې آیا د ده په نوم د خور په نوم 32 یې کړل نو آیا 70,000 نو دا هم خبره وه چې نور کم بچت کېږي دا به بینک کې ایښودلی کېږي کله چې دوی بالغ شي دوی اکاونټ دي د دوی پیسې دي دوی امانت دي خو په پلار دې څه خرچه کېږي بم کوو خو دوی پکې څه بني د دغې نه به کټۍ کېږي نور چې د پټي کم انکم دی دا د اکبر شاه د هغې د خور دی هلته به ځي دغه هم خبره داسې چې ذهن کې راځي چې یاره 70,000 روپۍ 32 ایکړ ځمکه نه دغه خبره مو شوله ښه ټیک ټاک چې د جرګې څه خبرې وې هغه وشولې موږ را روانېږو ګاډې راله دوی رولېږه زمونږ ټیکټ او د دوی ټیکټ دا هم راله دوی راکړه واپسو او ګاډي کې موږ کېم ناستو خو ګاډي کې موږ نه راتلو موږ ورته دا ګاډي وړوکې دی غټ راکړه دې دوران کې موږ په دې بیټک کې واپس کېناستو چې واپس کېناستو د اکبر شاه او د مور خبرې ترې شولې او بیا اکبر شاه مور له چې کله غاړه ورکولې ګاډي ته تو د دم د سترګو نه اوښکې تلې خپه او مور هم خپه وه اکبر شاه دغه ټیم کې بیا څه خبرې ترې شولې او بیا دلته څنګه پاتې شوې څو خبرې وکړې ما ورته ویل چې زه دلته په خپل پلار سره بیم
خپل ځمکې دغه به کوم ذمهداري به کوم دلته زه او د پلار خیال به ساتم او دلته به زه سکول ویم او تاسو له به پیسې درلیږم. دغه ټیم کې پکې زم رالمه چې اکبر شاه د قربانۍ پیسې به هم کور ته لیږي، خرچه به هم لیږي او اختر له به هم ځي. او ما ورته ووایم زه به درځم 2-3 میاشتې پس به کلي ته چکر درلګوم. 2-3 میاشتې پس درځم به زه خامخا لکه خامخا به درځم. اوس دې کې د خرڅ خبره یا زما دې کې سرطرفګاني شته یا مار ته مینتونه کړي چې پاتې شه نه ته په خپله رضا دلته پاتې شي او تاسو زور زبردستي خو نشته نه دي د ولیدل خوشحاله شي. ډېر څومره وخت پس پلار ولیدل؟ داسې تک 2 کاله پس. 2 کاله پس پلار ولیدل. دا چې نن د خورم سی کې څومره به خوشحالي ډېره به خوشحالي شي. اکبر شاه دې وخت کې ستا عمر چې کوم دی نو 14 کاله دی پارسه پیکه چېرته دوی ته نیتونه بد دي نه دي داسې چې یاره ذهن کې داسې څه راځي چې یاره زما دا زوی به وجني او دا به دا کوي عجیبه عجیبه خبرې کېږي او پلار دی ناست دی نو داسې یاره محسوس نه خو ما خو هغه ټیم کې د مور ته وي اوس هم په دې ویډیو ویم چې ستا ویښته څوک ازار کړي نو زه بیا تپوس کوم. دلته کې ما سره یو 2 ملګري راغلي کراچۍ دي، یو نواب خان صاحب دی او یو چې کوم دی نو انجینیر صاحب راغلی او هغوی په دې وخت کې چې کوم دی نو موجود دي. نو لکه نږدې دي دا ځای دلته هم ډېر نږدې دی که نه، لکه زه بیا هم یقین او باور ورکوم خو هسې اکبر شاه عمر دی کم دی ماشومې دا زه چې په کوم انداز کې رالم په یره رالم زما رابطې ډي اس پي سره ستاسو دپاره په مخامخ ځکه خبرې کوم چې زه د ستاسو ملګری یم اوس هم یم زه ستاسو ملګری یم تاسو رالیږلی یم زه جرګتي نه وم جرګتي چې کوم دی نو عمران شاه صاحب و نو ما ستاسو لپاره کوشش وکړو او ډېر دوی سره مې چیړ چپاړ وکړو تیزې خبرې مې ورته وکړې او زیورګی بابا صاحب او نو بس تام ډېر دغه وکړو ملګرتیا مې ستاسو وکیل مې دله پرې درکړی او زما څه قصور شته نه مور دې په ما درخواست ورکړی وي دا زه خرڅ کړی نو زه خو په خپله دلته پاتې شوی یم په خپله مرضۍ نو بس ما وی دلته به پلار سره یم خپله ځمکه وي دلته هغه به سنبالي او نور خو به زه کلي ته ځم راځم به بل دا وایي چې پریس کانفرنس هم دپسې کوم په ویډیو باندې ما چې ته جرګه چې کومه ده یک طرفه شوله نو د جرګه کې چې کوم شرطونه ستا دې وروڼو ومنله خو یې نه منل او جی ټول یې ومنل قرض به هم خلاص و واده به هم کوم ځمکه یې مو منله ستا په ځمکه خو دوی قبضهدار نه دي نه دا هم ستا ځمکه ده ستا په نوم ده پلار دې ژوندی هم دی قانوني دار یې خو دا پلار دې څوک غواړي که نه تا خف کولی شي خو مینه زه سر کوي که نه هسې چې ته لاړ شې زه دې وخت کې د مور وایي که نه چې ما له دا زوی راوله او زما هېڅ هم نه دي په کار دا ځمکه همداسې دا خبره جایز ده نه جي دا خو ستا خو ممجون دی ټول باندې تعلیم به او دلته ځمکه ده نو تش لکه دلته ځمکه دا به سنبالي او په دغه خو نه کېږي چې دا وایي چې سم هم نه دي په کاره دغلته به بیا څه کوو خبره غلطه ده که لکه د خور واده هم ده په سر دی تا ته نور دغه دي ذمهداري دي واده دي او نور کارونه دي لکه اوس ګوره موږ جرګه وکړل الله دې دوی قدر وکړي زموږ اوس هم خبره مني زه اوس هم ستاسو ملګری یم ما ته ډېرې کنځلې مو شوې ډېرې ردې بدې مو شوې راباندې تاڼې ته هم لاړل زه اوس هم ستاسو ملګری یم خو زه درته دا وایم چې کور چې کوم دی که نه کور هم ستا حق دی تا پسې به یې لیکي خو دوی دې مور له ورکړه خو چې دا په کوم انداز کې روان یم دغسې معاملات خرابوي نه معاملات خرابوي مور ته څه پیغام ورکوي مور ته څه نو مور ته څه بس زه خو ورته یم چې خفه کېږي نه زه به ځمه کلي ته به هم درځم خو دلته ډېر کارونه دي ځمکه به سنبالم نور مې پلار مې بیمار دی دلته او د هغه به خدمت کوم زه ښه اکبر شاه موږ ته خو به ناستو خبرې ترې به هم کولې ګپې به هم لګولې که نه د ګپو دوران کې دا ته ما وایي چې کور والا ټول رانه خفه دي غوسه دي دا دي او تاسو وایي چې بلاک کړی مې او 3 ورځې وشوې چې زه بلاک کړی یم د کور نه نو سختې په ما تېرې شوې او ډېرې زیاتې تاسو لپاره مې جنګ ومکړ او
زما د دې خوالي خو ماته سله په کار بچي سړی و یاره ډیره مهرباني شکریا جی بل تاسو دونه لري زین رااله خو بس ته شکریا دا کې ډیر او په کارو چې بیره ټیکټ هم راکړو چې را دادی لکه مونږ ته خو ویلو چې ټیکټ خو مونږ کو کنه نو په لار کې پری خو دلونی ټیکټ او نه سبل څه دا خو بیا چې کم دي نو زمونږ دا ټیکټ وسته شو نو بس زیاتې دي کنه ما سره خو زیاتې کړو او ها او خو اوس زه بوزم ما سره زی چتا کلی دا نو دلته پلار می بیمار دی او زمکه ده نو زه خو به زم اوس به اختر لم زمالته او لس پنځه لس به تیروم بیا واپس راځم بیا راځي او ګران کوتونکو دا خبره وره په خپل کور کې دی خپل ورونو سره دی دلته 15 ورونه دي او 3 خويان دي اته کس دي یو خور تل پاتې شو او دا اکبر شاه به دا ماحول نورم ټیک کوي دا مینا دا فاصله دا به نورم ختمي لہذا ستاسو مخې ته به داسې خبرې راځي چې راغه پلار ظالم اتا ظالم اسپینګری داسې شعوري خبرې کوي زه یو ویډیو دا به تاسو سره شیر کوم تاسو وره سوچو کې ویدا لیوانی دی په د باندې رنگ رنگ پېتو لګي تا خو 2 کاله پسولي د پلار دی خبرو سوچ ته پزې دی کنه دی سوچ پزې دی کنه ټیک شوی دی ډیر پښوی دی او ګرځیدیم شي کنه او جی په خپل ګرځي لکار دی ته په خپل زی 15 وخت مونږم کوي اوس ټیک شوی دی ډیر بس ګال کوم که اکبر شاه زو بوزم زدل تک راغلو ما چې دغه وي خدای خل نه دی بوتل خل نه دی سو کال ستا تعلیمونه زما خو تقریبا نه اته نه همیشت کیږي چې زه سکول ته نیم تللی داسې شړ پاتې شو صرف په خوبونو باندې ټیم تیر زما مخکې د کمزوري باندې خبره لوړې او کور ما د کور ګلاسه کې جوړ کړ درې کم کور چې مې تیار کړ دا دیوالونه باندې ماربل ولګ دا مې ماربل کړ دا هم دیوال ماربل شو بره د کوټې چت مې ماربل ولګو هم چې سکون و چې مرشا ګلاسه ته راغی د کور ته ووه نو بیا چې کوم ځای د کور خبره به د خولې نه نه غورځو د کور خبره به خولې نه خبرې وځيږي خو ګرانو کوتونکو دې بابا دومره نیازبینه ساتلې دومره نیازبینه د دې تصدیق به چې کوم دنو دا اکبر شام کوي او غرونه چې کوم دي نو غرونه خپه دي ما سره رابطه کې ده نو دا ستاسو د وړاندې دار څخه ما نه لري سپېڅلې